وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل سجى ما ودعك ربك فما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد وفي مقام آخر إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واخبر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. د ډیر عزت وړ او د قدر او د احترام لایق ګران قدر علماء کرام، بالخصوص شیخ القرآن والحدیث عزت مقام عالی جناب حضرت قبلہ عمر زمین صاحب دامت برکاتهم وفیوزهم علینا وعلیکم، برادر محترم مبلغ اسلام
عزت مآب عالی جناب شیخ القرآن والحدیث علامہ محمد قاسم چشتی صاحب، دیگر مشائخ عظام، صاحب طریقت و رهبر شریعت حضرت قبلہ، بقیت السلف حضرت قبلہ عزت مآب عالی جناب سید ظاہر علی شاہ بادشاہ صاحب، استان عالیہ رجڑ کوستان بابا علی رحمہ، عددی محفل روح رواں صاحب طریقت و رهبر شریعت جناب صوفی حضرت علی صاحب چشتی نقشبندی قادری، او دلری او نزدینا زما خوگو یارانو زما دوستانو زما رونو راغلی درنو ملمنو، الله جل جلاله مسره زما دواړه جهانه خیسته کا. یو درخواست ضرور لرم چې څنګه په مینه راغلی نو دا محفل نه د غم دی او نه دعا فاتانه راغلی یی، دا د مینه او د محبت یو رنگین محفل دی، دی کې به لغونتې د خوشحالۍ او د مستۍ اظهار کوی. داسې غلی به نه کېنئ لکه سړی چې جنازې له راغلي او په جنازو چتېدو والا د سړی غلی پروت وي سړي باندې لوی غم پروت وي، نو دا میاشت د غم ده که د خوشحالو ده؟ او هغه سیز ماته ستاسو مخونو کې ښکاره نه شي، داسې خفه خفه ناست یئ لکه دا خپل غم دومره زیات شوي چې د عقایدو جهان په راتلو هغه زمونږ غم کم نه شه. الله دې زمونږ په حال رحم وکړي. زما خو وروڼه یئ ما سره به لږ ګزاره کوئ، ما ته محافل ډېر زیات دي، ما پرون درې جلسې کړې دي، یو بل جمعه جمعه مبارکې لمونځ کړی دی، دوه مسلسل جلسې مې ماښام ماخوتن پسې کړې دي، او بیا سفر هم شي نو دا خو ډېره خوږه سیمه ده د لول خوړ. الله دې دا سیمه آباده لري، او د حضرت علي صاحب دا استانه دې الله آباده ولري. د حضور علیه الصلاة والسلام دی میاشتې ته ماهی نور ویلې شي، عاشقانو ته ماهی نور وایي، او د شریعت په اصطلاح کې ورته ربیع الاول شریف وایي. نو یو سپرلی چې دی نو د هغې تعلق د قمري سال سره دی. ربیع الاول معنا اړومبے پسرلی، عرف عام کو تم اړومبے سپرلی وایو. او یو د انګریزي تعلیم د پسرلی میاشت چې هغه د اپریل په دغې ابتدایي ورځو کې د هغې آغاز کیږي، اثرات په دې مارچ کې لږ لږ ښکاره شي، اخر کې اینډ کې ښکاره شي. خو چې سپرلی په موج راځي نو د هغې دپاره د اپریل میاشت د نو دان ریزانو ټاکلې ده. نو دغه ګلونه او دغه شینکې دا صرف په دغه موسم پورې منحصر دی. که په دغه موسم کې بوټی تازه شو ګل راښکاره شو نو دا علامه د سپرلی ده. او که ستا دا خیال چې زه په دسمبر کې په دې مړو ګرځم او زه به چېرته ګلونه ووینم نو کېدای شي ونو خپلې پاڼې م غورځولي وي. که هغه نومبر دی که دسمبر دی که ستمبر دی او که اکتوبر دی او که اګست دی، په شا چې راځې داسې جون جولای میاشت وه د مئی پورې، نو دې کې بیا د پسرلی علامې نه وي. لیکن د دغې پسرلی اثر چې دی نو دا په دې کال باندې بیا منحصر وي، اثر ښکاره وي. لیکن پسرلی بل میاش کې نه راځي،
یو ربیع الاول شریف دی چې دا غي تعلق د قمری سال سره دی. نو دا داسې ربیع الاول دی چې دا په جنوري کې مرادي، په فروری کې مرادي، په مارچ کې مرادي، په اپریل کې مرادي، په مئی کې مرادي، جون، جولای، اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، د دولس میاشتو کې داسې ورځ نشته چې په هغې کې دا سفر لینی وي راغلی. اوس په دې باندې چې کومو کسانو سبحان الله زه خو بې خوشحاله شوم، خو دا نور به په مزه مزه راپې تاریخي خیر دی، دا به لږ وخت اخلي. خو کله کله زه سوچ برو چې کله آواز پوچي چې رادۍ تیاره ده، نو هغه رستی چې هغه د ټول نه مخکې منډې وایي، دا نور شاته پرېږدي، نو لږ بیدار اوسېږئ. دا داسې پسرلی دی چې دا په دا ټول کال باندې حاوی دی. لکه تاسو دا روزی ته وګوري رمضان شریف ته، نو دا یوازې په ژمي کې نه، دا کله په ژمي کې وي، کله په اوړي کې وي، کله په موسم بهار کې وي، او کله په خزان کې وي. همدغه رنګي دا ربیع الاول شریف چې دی، دا په دې تمامو کالونو الله تقسیم کړی دی. معنا څه چې د دې ربیع الاول نم دې موسمونو تم خیر ملو شي، دا برکت چې دی چې دا دې نور موسمونو تم ملو شي. دې کې فرق صرف دومره دی، زمونږ اسلامي کال چې دی دا متحرک دی، د مسلمان مو متحرک مسلمان. په دې کې اصل مسله دا ده چې کله دا سپرلی راښکاره شي، نو دا ځمکه را ژوندی کوي، او هر بوټی او هر شینکی چې دی دا په حرکت کې راولي. نو چې څنګه د دې دنیا انګریزي قانون کې دا سپرلی راځي او دا د ځمکه تازه کوي او رابرسېره کوي، د باغی د دنیا ماحول تازه کیږي، او کله چې د ربیع الاول د میاشتې سپرلی راشي، د په دې د مسلمانانو زړونه راژوندي شي، دې کې د مسلمانانو زړونو ته تازگی میلاویږي. او تازگی پس میلاویږي هغه د یار په ذکر میلاویږي. او د یار ذکر کله کله داسې وي چې کله کله یو بل سره سړی کینی، نه د ما دا یار ډېر ښایسته سړی دی خو بې وفا دی، مال ټیم نه راکوي. زما دا یار داسې دی چې زما مینه ورسره د حد نه زیاته ده، خو هغه مال لفت نه راکوي. نو دا یاد ساته، زما استاد داسې محبوب دی، داسې محبوب دی چې هغه یوازې د انسان د پاره نه، د تمام کائنات د پاره سپرلی هم دی، او د تمام کائنات د پاره لوی محسن عظیم دی. دنیا کې چې چاته حسن ملو شوی دی، او تش آئینې ته ودرېږي او ځان ته ګوري چې زه ښایسته یم، دا حسن تا ته د حضور د حسن نه ملو شوی دی. کنور تا گور انور وی چیزا خیستایم، ننور تا دا حسن دا سرور کونین دا جمال نا ملو شوی دی. پا جمال و حسن کی بیا فرق دی، جمال و حسن کی بیا فرق دی. حسن چی دی دا برقرار نا پاتی کی گی، نور دا چی سهر را خیجی رنگ زیر وی، او که تا چاہتوی چی نن دی دا رنگ دا سی زیر دی، تو سمرا با پی خفشی. نو دا جړواله چې کم دی دا په حسن کې پیکواله دی، دې سره حسن پیکه کیږي چې کله دا د اسمان دی مین لا راښکاره شي، نو خپل حسن راښکاره کی، خو برقرار نه وي مازیګر په بیا زوال راشي. علما وایي دا د زوال وخت دی، پنور زوال راغی، دا د زوال او یو جمال دی. په حسن او جمال کې فرق دا دی چې حسن کی کمی زیاتې راځي، لکه الک چې پزوانی راځي نو خستکیږي که بدرنګیږي،
لکه دا غوړ کې اوس پر دې شي کنه او چې کله ځواني ته ورسې نو حسن په تمام شي خو هغه کې دائم دائمواله همیشواله نه وي بیا چې سلوی 50 کال تیریږي بیا حسن باندې زوال را روان دي نو هغه د ځواني حسن بیا نه پاتې کیږي او یو جمال دی تاسو به مولانا صاحب په حسن او په جمال کې فرق څه دی حسن کمی کی زیادتی کی جمال داوی چندن یار یو شانت خیستا دے و سبال بل شانت خیستا دے زد یوسف علیہ السلام دا حسن قائلیم فمان نشی مطمئن کولی چی زلیخی بی بی داگر دا مخبک تو زان خوب کرے گی تمان نشی قائل کولی او زبد داسې قائل کم چې د سرور کونین د رخصار په کتو باندې د عرب ځوانانو خپل سینې غار غار کړی دي ځان ټوټی ټوټی کړی دی او زه حیران یم چې سوار نسمی سو کال تیر شو هغې خو د قید و جهان په لیدو ځانونه قربان کړي وو په نا لیده باندې خلک د سرور کونین تاجدار حرم په ذات باندې ځان قربانوي اصل کی د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د محبت قصیدی خلدی لري دي زمانه وړاندې زموږ د ستر عالم دین مبلغ اسلام عمر زمین سے ډیر د منی او د محبت خبر یو کی حضرت دغه ذکر روانو ما کیو بس یا به زما کمزوري یا به زما خوبی وي چې عام سړی م لګېږي زه ورته ډېر جوخ غوږ کېدم او بیا چې عالم لګیا وي نو بیا ورته ما دا دوه غوږونه څلور کړي وي زه د اورېدو ډېر زیات شوقي یم په تاریخ کې تاسو له ډېر کم ټایم نه چې زلون خوړ ته راځم نو ما د تخریر په ټایم کې چا سره ګف نه دی کړی زه پرېږدم ما ته نن د یار خبرې کېږي نن د محبوب علیہ السلام د مینې او د محبت خبرې کیږي تب بیا هم چرته میلاو شي د یار خبرې بیا نه میلاویږي علامه صاحب فرمایل چې یو زنان د مدینې منورې د جانان دربار ته خپل والد محترم رالیږي چې بابا جان العاشا ما ته د خوشبو ضرورت دی بابا جان لاړ د مدینی منورې د جانان د دربار نه ول خوشبو روړلا د زنان په بدن باندې اولګی دلا نن خدا سي خوشبو د چې سحر اولګې ماس بخینی بیا د شرفت نه لګي هغه زنانا چې خوشبو لګولا تر سلور سو کال پوری چې د دغې زنانا په اولاد کې د دې په نسب کې راتلونکي نسل تر سلور سو کال پوری چې څومره اولاد په دغې نسل کې پیدا کېدلو د هر ناری نو زنان نبد مشکو عمبر خوشبو خطلا دا آگی خوشبویں اثر ترسلور سو کالو پوری ہو او پا خودی یقین کوئے آواز رانا گئے تاثر ما شک کی واشی پا خودی یقین کوئے د حضور مبارک دنیا نه د سفر سوار له سو کال شي دي اوس مدینه منوره کې خوشبو ده اوس خوشبو ده سو سلور سو تو غور سوار له سو کال تو غور اوس خوشبو ده خو دوم نه کړي کار چې سو زو کام نی وغلې او د چا پوزه بنني اوس مل ته خوشبو شته دي اراده ګلونو او رې پدی زنګلی وسا اوس پسو کې یو سید چهرن وت ویلې شي پدې کې یو مخصوص نسل دې چې داغي د نوم په غټې کې مشک پراتی
او هاغه مش 180000 باندې تول خرسيږي او آی دی اسی تدا کمال دسشی نمیلو دے کلچی آدم علیہ السلام دنیا تر آگے او آدم علیہ السلام پزمک بانے قدم کے خود رو دیر غمز دشلو او رنبیست دسترگو نئی رنبی اوخ کے رالی او دا مبارک خلین آہ او خدلو دا زناور ولپ دو دو غیگی لراغی راغ دا آدم علیہ السلام سر داو سی کی ناس دا آدم علیہ السلام پی بانی لاس راک لو نہ زرا نہ نم زر کال دا آدم علیہ السلام کی گی پکن او سی بانے کہ آدم علیہ السلام لاس وحلے ترنم تاریخ داغی پن نسل کی جسم را اولاد پیدا کی گی ہر یو بچے بے دمشق عمبر سر تعلق لری اثرات دا انبیاء خوبی کنا اثرات دا انبیاء خوبی کنا نو انبیاء زان لخبل شان دے نو که په نورو میاشتو کې ته د ځمکې له ډېرې اوبه ورکې رښتیا رښتیا وایې نو دا ګلونه کوي دا خزان وهلې ونې به را تازه کې په دسمبر کې چې نیمې نیمې په اوبو کې اتره را تازه به کې نه موسم د دې نه دی نو لهذا د دې تعلق د موسم سره وي لیکن دا مدینی منوری دا جانان دا ذات تذکر دا سیدا چی دا دے اثر پر ٹول زمانے بان خور دے مولا کریم جل جلالہ فرمائی والضحا ہائے ہائے ما کوئی زبوڑا شیم کو کہ خیری خیم دا نیار دیر زوانان میں دا لگڑی کڑی دی سبحان اللہ نشی ویلے تروڑا پسو دا گرانشوا او دا غیل سبحان اللہ ویل زیاد گرانشوا کہا سنہ دے جی سبحان اللہ ویلو بانے سمرا خرچ رتا تا پتشتے دے جی ودہا ایزم محبوبا زما دستا پدی چہرے انور بان قسم وی دم دین منوری د جانا رخصات اگورا جسم رخیص دے مولا گری فرمائی محبوب زما دستا پدا سپین رخصار بان قسم وی دم دین منوری جانان یو رزید جبریل علیہ السلام نت پوس کئی جبریل علیہ السلام تاڑی رخولی دلی پا مشرق و پا مغرب گرزی دلی تول دنیا دی کتلی دا او آیا دما پشان خیست دلی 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 جبریل علیہ السلام فرمائی محبوبا مشارق و مغارب لی دلی لی و محبوب استاد پستا پشان ازاد من استاد ازاد غنتی مبارک و حسین می داسی ندیلی دلی چستا بینم پی مات شوی وی استا غنتی اسو غنتی خیستا ما ندیلی دلی استا اسو غنتی خیستا ما ندیلی دلی حسان بن ثابت نوڑان دی تے دچا پگی کی دن بیال امام پیدا کی سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چے کل سرور کورین زماغی تشریف روڑو کل چے مدینی منوری جانان زماغی کے مبارکی تشریف روڑ لو
د سرور کونین د مخ مبارک پراتو سرا زما د خیر نه یو جل و پور تشولا هی اور انا پور تشولا د دغه رڼا په سبب باندې د دغه رڼا په واسطه باندې د دغه رڼا په وجه باندې زدا عبدالله سے په کمر کې د نن ناستوما او ما د شام د بادشاہ محله تلیدلا دومره خستار او سار دومره د مینې او د محبت رخصار حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی د مدینے منوری جانا انتارس کئی و احسن من کلم ترقت عینی محبوب اعظم استر گتر نن تاریخ استا پشان خست لیدلے نری و اجمل من کلم تلد النساء محبوب میاں دندیر بشیزی گویلی پستا پشان جمال والا خاون اللہ رب الجلال دبل مور ندی سے گویلی خستہ خوڑیر پیدا شیوی دی آدم علیہ السلام نے شروع کدا یو لاک سلیری ذرا پیغمبران خستہ دی کنے دی چچا جواب را کہ خدے دواڑ جہان خیستہ کا انبیاء خیستہ دی کنا علاوہ دا انبیاء اولا چی دا سمر کائنات کی خلق پیدا شیدی دی دا دی دا پیداش انداز جدا دے دا مدینی منوری دا جانا دا پیداش انداز جدا دے عام بچے چی پیدا کی گی پیدا کے دو سر دا سر بالماسی روڑی یعنی مور دمرا بالمادشی چی دادا مانزک اولو درو جینی اولو جوگا پاتی نشی دیر اور دو بور نمسک ولیشی نرو جنی ولیشی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی یو اللہ مال تاسے بچے را کڑے دے چیز دم دینی منو ورید جانان پراتو بالمال شمی نیما آدم علیہ السلام نیلاوا نوح علیہ السلام نرا باخلا عیسیٰ علیہ السلام پوری سمع انبیاء اللہ مقدس مکی ترانی ملی دی و اجمل من کلم تلد النساء محبوب استا پشان خیست بل مور ندے زیگ ولی یعنی دا نوح علیہ السلام پراتو چا دا منظر ندے لیدلے یعنی دا شیس علیہ السلام پراتو چا دا منظر ندے لیدلے دا ادریس علیہ السلام پراتو دا منظر چا ندے لیدلے دا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام پراتو دا منظر چا ندے لیدلے ہی اولاک سے لیر سر انبیاء پیدا شیری دا منظر چا ندے لیدلے کم منظر چی دا مدینی منوری دا جانان پیدائش پٹیم کے عبد المطلب سے ویزا پہ حرم کی موجود ماں آواز دمین ایران اسمان اللہ ویزا پہ حرم شریف کی موجود ماں دس باٹیم دے رڑا رڑا نرائی نرائی رڑا لگی دلا زدہ کابی پتی دار نمڑے دل ناگہان میں کابی تو کت کا کابی مبارک حرکت وحلو حسنگی دل کابی مبارک حرکت وحلو کعب مبارک مقام ابراہیم تحکت شلا سب دو دو کابیل ورلم چی کابی تور نزدی شما
د کابین آواز راغی عبد المطلب گبراوی کما په اولاد کې د آخري زمانه پیغمبر پیدا شلو تار پرې کې د خپل طبیعت تار خپل طبیعت ته پرې تار تار مګ نه ادم تار یو نارو بلوګو نای تکبیر الله اکبر را دی ګلونو وورای چرته داسې شي وی دي چې د چا په پیدائش کعبه سجده ولګي اواز را لګي دا اظهار د خوشحالی که د خفګانو دا اظهار د خوشحالی شفا رضی الله تعالی عنها فرمای زد سرور کون کرما ما د اسمان ستور د کتل رڼای دومره راتی زګنی وا گنی ستوری پاسمان دی خورانای دمرا دابد اللہ سے پورتا را تیز شیوا زما گمان پیدا شیوڑ ستوری دابد اللہ پا کور را پریوزی آمین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سلور زنا نرا نگیر چا پیرو وداروی یو هوا ابیدا یو سارا ابیدا یو مریم ابیدا یو آسیہ ابیدا دادا مدینی منوری د جانان د مخکتو لراغلی وی پدې ټیم کې آمین رضی الله تعالی عنہ فرمای زما په کمر کې گیر چا پیر مار خان والوتل د مارغانو سیلونه مې په کمره کې والوتل یو مارغ راغې زما د سینې د پاسه کېناستلو وزرې په مزه مزه خوځولې په دې کې ناګهانه مې په غېږ کې پړک رڼا شوله آواز محبت را لګې آمین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما غیق تو قتل چه زبا حاغ بچے کلوی نمچ آدم علیہ السلام مال زیرا کول زبا حاغ بچے کلوی نمچی چشیس علیہ السلام مال داغ درات دو زیر را کڑیو زبا حاغ بچے کلوی نمچی امبی آو بمال زیر روڑل زبا حاغ بچے کلوی نم چی جبریل علیہ السلام بزما پا درواز کی سلامی لرات دلو او دا غدر آتو دا پار بای مال دا جنت نشربتو نروڑل زمد آغی بچی پا انتظار ما آمین رضی اللہ تعالی نا فرمائی زچی پوشن چرناو لگی دلا مخبل غیب تو قتل سرور کونیم دا مدینی منوری جانان دا غیبی نکشویرے محمد رسول اللہ مدغی جن بشویرے ما چی حضور تو کت جنتی لباس تا گوند لے شویو شنی جامی دن جا پی روی
او دا اللہ رسول جلال پا حضور کی زما دا پالنگ لاندی زما دا پالنگ پا خواکی رب لازان دا پا سجدہ بان سر مبارک خیدی قربان دا خپل محبوب نشم قربان قربان پا جولو جی انو خیرون روڑی بی دمر خیر ځان سره راوړو چې په دغه جولای کې بچی ته امن ملو شو بیا به پلار نه حلالی دمر لوی امن راوړ چې بیا به څوک بچی ژوندی نه خخی دمر لوی خوشحالی راوړ چې څوک به د مور سره ډیکا بیا نه تړي کې پلار مړ شي دمرا لوی خیر روڑا چی یتیم بزان تا خلق را نزدی کی دمرا لوی خیر دزان سر روڑا چی خلق دے لاولا لیون بندگی تا تیار کو دا کفر توری تیارے پہ باندے لارے آواز دے منی را نگے سلام علیکم اند مدینی منور جانان تاجدار حرم د سیدی مبارک نصر لا پور تک د شهادت کو مبارک پور تک الله اکبر کبیر یوز البیا الحمد لله حمدا كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا ناگهانا دروازه ټکې دلا آمینی بھائی حضور علیہ السلام ہی کرا واغستلو دخل زگر پیخ محمد رسول اللہ پا پالنگ کی سملولو دروازے لپ دو دو راغن نرائی نرائی رنا لگی دلی و سبار آگے آمینہ بھائی تبوس گئی سو کی وی بچی زاد المطلب ما ستاسر بابا ما بابا بیٹے مرا اس مسئلہ خون دا بچی ما تا اوایا چر زمو پکور کی خوچر تنوے مل مرا غلے نرے یو دم آمینی بی بی وردرک وی بابا دن نرادا زما حضور پیدا شوی دے داسیر دربان چوک زما د بچی خبر د چا درڑ عبد المطلب سے بت فرمائی آمینی زب حرم شریف کیوں ما ستادی کسیل زنن کا بت اللہ رالی گلے ما مولد کا بدلہ دغیگن آواز راغلے بچائی خبر خونی من ما کا بدلہ پس جلی دلے دے آمین آبی و تفرمائی بابا دن نراشا کم ٹیم کی تا کا بدلہ پس جلی دلے دے پہا غٹے ما رسول اللہ پس جلی دلے دے اللہ اکبر اللہ اکبر آمینہ بھائی فرمائی ما تسخر بابا بھی بچے نانو سے لگ را کے نہ چیخی کی اونی سم
ماتی بابا دننه دتلو اجازت نشته دی کمرې ته دننه دتلو اجازت نشته. خیر عبدالمطلب صاحب زما کمرې لور روان شو کمرې نه آواز راغی عبدالمطلب لا دننه مرادا لکشان صبر کا بیڑا مکوا انتظار کا لگا شیب بعد ما آواز ولی ما منا کوئی زخبل نصیبی نما کمرے نا آواز آگے عبدالمطلب صبر کا نند آسمان ملائک د مدینی منوری د جانا دی دل راغلی دی پرنا کس لوگ مہینوار تنرسی کی خو پیانوار مخد دل بر تنرسی کی کو دیار دم خرنا شی پنوار بندہ بیان دنور رنا بچرت نرسی کی بالکل سبحان اللہ نو خیر دکینے دا یوسف علیہ السلام حسن نزار شما محمد نبی سروور تن رسیگی دا جانا دا صحبت نو دا خاطرہ تولی کار صدیق اکبر تا تر قیامت سوک دیر سجدی اکڑی یا سجدی د پیغمبر ترسی گی پس خاکی دوست مال غنی نامدنو سوک پا عدل کی عمر تنا رسی گی دا حضور دا کاکا زیب دے زمی ہم دے دا خوزک سوک ہے در تن رسی گی اے تل کی ڈیرا مازی گری میں دیلی دلی مدینی سلام آزی کرتنا رسیگی چی عیبنا چی عیبنا لٹوی دیار پزاد کی دغت کے بکو سرتن رسیگی دغم جمال محمد زمان شیر خوشبو دا دبن پوزی سڑی سرتن رسیگی کاسرت دا محمد نبی پیدا کاسرت دا محمد نبی پیدا پیدا کری پیدا کری بخت نوان یا کسرت دا محمد نبی پیدا کسرت دا محمد نبی پیدا محمد نبی پیدا پیدا کری پیدا کری بخت نوان دا دنیا کسرت دا محمد کول جہان دا محمد پروی پیدا دے کول جہان دا محمد پروی پیدا دے محمد دیدا تمام جہان اما محمد دیدا پیدا کری آواز
باندې په یو اواز به چې چا ایمان مضبوط دی خو په تیزې وایې خفه نه شئ په کال کې خو هم داسې ستاسو یو دیزې ته راغونډېږي نو خوښې کاته ګډه وړه شوه که خیری بیا به که خیری پنځه کاله پس میلا دي او چې پنځه کاله تیر شي بیا به لس کاله پس میلا دي که خیری پیدا کری بخده نوا دا دنیا کسرت دا محمد نوی پیدا کسرت کسرت دا محمد نوی پیدا کسرت دا محمد پاسورت کی آخرین دا پیدا شیم سورت کی آخری پیدا پمانا کی اولی در ہر چا پمانا کی پیدا کری بہت نوان سورت دا محمد نے پیدا سورت خدا یہ مادر بے شکا جی بندہ دے خدا یہ مادر بے شکا جی بندہ دے نور کل والا صفات برخ دیا نور کل والا صفات پیدا کری بہت نوا پیدا کری بہت نوا پیدا کری بہت نوا دا محمد نے پیدا کسرت دا محمد کسرت دا محمد نے پیدا کسرت دا محمد دا بیچارا اچار گھر دے محمد دا بیچارا اچار گھر دے محمد دی ہر درمن لرا دوا محمد دی پیدا کری پیدا کری بہت نوا کسرت دا محمد نے پیدا کسرت رحمان دا محمد دا در خاک رو بیمائیم رحمان دا محمد دا در خاک رو بیم موند خدری نکری دا دید را جدا موند خدری نکری دا دید را جدا پیدا کری پیدا کری پیدا سورت دا محمد نے پیدا سورت آمین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ود حضور رخسار دمر خیست دے کہ دا مشرق نہ تر مغرب رانا شوا او ما د خپل کور نه د شام محلات اولیدل او بلا خبر عجیب دا کی چې د شام په دا کوسو کې د اوښان یو قافله روانه وه د شام په دا کوسو کې د اوښانو یو قافله روانه وه هغه قافله ما لیدله چې سفر یې کاوه یو د قربان د سرورې کونې د ابۍ د نظر نه شمه دے خلو خل کو سمر لوی نظر لگی ٹھیک نہ دے جی آواز را نہ گئے کما تدا سے پچتا سو بدا سے ستڑی ہوئی نہ زبا سارا تب جی را گئے ماں
مانا خفن شي تاسو ډیر ستړي شوی مانا خفن شي ډیر ستړي دي غریبانان الله موږ تاسو نه کان کا را دې ګلو نورای متوجه شي سواری کونه د مدینی منورې د جانان عاشقان وګوري یو د محمد رسول الله مبارک هاغه حسن دی رب لا زال په باندې قسم خوري جبريل عليه السلام فرمای ما داس حسن لیدل نه نه آمین آپ فرمائی د مشرق نتر مغرب پیدا کائنات رو خان شوے دے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی لنا شمس وللآفاق شمس یو د دنیا نور دے یو د سنیا نور دے لنا دے لنا زمونگا سنگو جی لنا شمسن ولل آفاق شمسن یو د دنیا نور دے او ابی فرمائی یو زمونگا نور دے پدا زمون کی بچیم زان سر روستی یو زمو زما د بچو نور دے د دنیا نور چې زهر را کار شي ما خام پروزی رڼا یې ختم شي آشا به فرمای زمان ور د ما سوتن رستو راخی او تر سبا پورې رڼا کوي تر سبا پورې رڼا کوي الله اکبر وایي اسی دمینی او خبر را توکم پخپلم منور دیو بلم منور کئی پخپلم منور دیو بلم منور کئی صحابہ دے حضور دربار کے ناس تو ماس ہوتا نشو نو صحابہ لانو یو دو کسان پاتی شو اگر دی حضور مبارک دی رخصار تا قتل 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 بابا ہوئی ہائے ہائے پخائز زما د یار ندی خبر سو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سره صحابہ ناس تو تا خبر میں کل بلا رایا د شو خدا به مکه کې مدان به شروع کړي به برته بلو کما نو عقائد جهان ته داسې قتل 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 انا کدا خو نه وخت شه چاته وکړه نور صحابہ ټول تلو خدا تو وته ناس تو او د حضور مبارک عادت مبارک ډیر خیسته وو تر سو پورې بچ صحابه په خپل نو پاسې د حضور به تشریف فرماو الله اکبر ځکه چې حضور مبارک په قدر پوهېد رښتیا وایي ها ګل د بورا په قدر پوهېږي که نه پوهېږي ها اگر که درنګ تور دی خو راځي د دې خپل ذکر د پاسې کې نه وي حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته صحابه ورته چې محبوب دا خو پمو نا وخت شه صحابه او بس تاسو خپل تربیت ته نو صاحب ز خو بزم خلار تیار داس مو مې رڼا نشته دې داس شنو رزي وچ سپو مې رڼا نوا محبوب ما ته خلار نه معلومي کی تور تیار دا تاجدار حرم تو فرمایل دا خپل ام سادی راوڑا چې د مدینه منورې جانان په همسا باندې لاس راخلو هغه همسا داسې وپړکېدلا چې ټول مسجد نبوي روښانه کړلو ویز صحابي دا بره ته رڼا کوي زه دا بره ته رڼا کوي صحابي چې زړه وته مرڼا یې کوله کې نه کوله رانا کولا دادم دا موسی علیہ السلام لاس رانا کولا او دا سرور کونین دا صحابی ہمسا رانا کی ہمسا رانا کی ہمسا جی دا لارا پڑکی دا دوار ملگری روان دی سفر کو کو سڑے کور تو رسی دا اگا بل کور چی دا اگا مخ کی دے
نو دی وتی چې تر دې ځای خو راو رسیدو اوس د امسا مال راکا. نو ورته جواب کې څه وایي؟ وایي و ساده ګله داسې امسا څوک چاله ورکوي؟ داسې څوک کوي دا تشې چې مال یې راکا؟ په دې زما محبوب لاس وهلی دی. زه نن ټوله شپه دې ته ګورم او دا به ټوله شپه په دې شیدې پورې نیسم. او صحابي ته داسې کار وکړه زه خفه نه شي او یو کار نه کوي دا خپل امسا نه ده رڼا دې په کار دی شو رڼا وایي دا خپل امسا زما دې امسا پورې ولګوه دا خپل امسا زما په دې امسا پورې ولګوه چې هغه امسا ټس کړ ټس چې هغې رڼا شروع کړه زما یار د لرګو نه رڼا اوچته کړې ده وچ صحابه به څومره ښایسته کړې وي زما یار چې څومره ښایسته کړې دنیا حیرانه کړې ده تاجدار حرم ته صحابه ناستو چې محبوبا د اوبو ضرورت دی د اوبو جی سلام علیکم نے فرمایا او بکمی دی شیر خدا لبیک یا رسول اللہ دا صحابہ به ما سره ناسی او ته په دې غر ووڑا په دې غر باندې ووڑا هغه طرف ته سړی روان دي سورلی ور سره دا غ سره سورلی کی او بدی مال را والا سبحان اللہ هغه سره سورلی کی او بدی سړی مال را والا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ روان شه سفر کو کو چې په غره واورې دي چې دا یو کتا غږی کی دوری خته شیر خدا سه فرمای کو خدای مې نه خطا کوي همدا غته نو ور روان شه چې ورغه چې وکړ ته سړې تور خو بل شان تور د سرمنیو د وختو پر کې نه کېد او د دې سورلې دا موهار په لاس کې نیولې دي چې ملما ته چرته ځې وي زه نوکر یم غلام یم او آقا صرف په دې یو ډیوټۍ لګول یم زه هغه له اوبه راچلو زه هغه له جی او ډېر لوی مزل مې کړی دی هغه له اوبه رسوم شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل خفه کېږم ما د دې غره نه اخوا ده ما آقا دی او هغه ماته امر کړی دی چې مال راولا الله سړی وته څه وایي زه خو ستا خالی پېژنم چې څوک دی که آقا دی نو ستا آقا دی زما آقا خو دی خو یې خبر چې څوک به وي د شیر خدا ورته فرمایي وایي ته چې د چا آقا نه زه خو ستا آقا نه پېژنم خفه نه شي ستا آقا زما آقا ته نه رسي لکه د مینی سبحان الله وای او ایزی کنا د دې تی سیف دا کوټی لوی مزل له زب استړې شو شیر خدا وتی انی باندې مخ مخ کشا مخ کشا که خیال لګړي سار را د ما د سکول ټیم شنو دا بشه دې پلار ته باندې کی مور وینر می دا املا خوږي او نن می دا سر خوږي خرو غرم وټي نو پلار او مور ته سي انی باندې باندې کې مخ کشا لکه چې اگر بچی ته مخ کې مستقبل نخ کاری او پلار ته مور او پلار ته مخ کې مستقبل نه ما په خبره پیام پونه شوې پوه شوې تاسو نش اگر زړی ته مخ کې مستقبل نخ کاری ده او شیر خدا ته مخ کې یار کاری ده شیر از سړی ته دې دادی دې له مو نو چې سم دې خېستا کوم ته خواسي وي زه آقا د ما یو آقا دی زه درته نن آقا خیم چې آقا څه ته وایي متوجه نه یې سړی را روان که سوی ور سره لا دغه دی په غر باندې را وړېدله د مدینې منورې د جانان دربار ته چې را نږدې شلو محبوبه څه حکم دی او شیر خدا ته داسې مخ را وړو شیر وې صاحبہ دا صاحب څوک دی چې ولې دا خو ډېر ښایسته نه دی دا خو بل شانتي ښایسته دی
شاب شیر خدا شامت او به تقسیم او زبد یار دیدن وکم سبحان الله او به تقسیم او زبد خپل محبوب دیدن وکم زبد محمد رسول الله دیدار وکم سرور کونه د مدینه منورې جانا صحابه تو فرمایل مشکول کولو کئ سرور کونه د مدینه منورې جانا په لپ مبارک جو بڑا واغسلی صحابه چې سی په ولستلو کا قید جی ہاں تی جټو کا واپس هغه په مشک وا چولې حضور فرمل وصل خر پلان خلا ولا پران زه خلا ولا پران دا او بو مو جو او سبحان الله دغه خیال شي دا مش دکی د دنه او بشی دی دا پغرغړو روزي د دنه او بشی دی دا د پغرغړو روزي یو مغه شان غړغړې او غل صحابه په بو ماړ شول حضور فرمل لوخي راوړې او مغه شان مش دک پروته ساروی پو بو مارشول او سڑے دیار پا تماشا دے اللہ دا حضور پا تماشا دے نو قیدو جانو فرمل چی دا مشک ولو تڑی نو چی کم تیم دل دا مشک پا دیسو اللہی ورواچو نو سو تحفی والا صحابہ اوبر کی چی دمر مزل اکڑے دے راغلے دے نو دا سڑے سوی اے دا اللہ محبوبہ زیو درخواست کوم چې څه وي وي زه خو واپس نه ځم زه واپس ولې تا سره زما ذهن نشته ما ځان سره نه شي ساتلی حضور مبارک په تو فرمایل بچې خلک د خپل خانه نه تښتي ته د چا غلام یې لاشه خپل غلام له ځان ورسوا دا د ژوند خبرې دي د زندګۍ او داسې موړ به راشي چې بیا به میلو شو محبوبا ما ته نخ پته راکا شیر خدا ته فرمای سیب د سلام دا شیر خدا وته فرمایل د نام محمد رسول الله دا چدید حضور مبارک نومی و توبان است بس غلام بر من رکھے او دے حضور نے غیق شاہ پہ رکھا دے سرور کونین نے غیق شاہ پہ رکھا تمام محمد رسول اللہ پاک پلیسی نے بولی ہونی وا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاز کی محبوب کلمہ رہتا ہوا یا زی ایمان روڑم دلن فرق خلقو زی پا دی واقعی اکی دی یو خبر دیر جڑو لے ترسو پوری چدا سڑے وا تسلو ترسو پوری دے پنا شوے نو شاہ شاہ محمد رسول اللہ تکتا شاہ شاہ تے حضور تا قتل کم تیم چی دا مدینی منوری دا جانا دا دربان رخصتی دلوم سرواری کونین والا پا مخبارک بانی لاس راخ کلوم تسلی والا ورقی دا دیر منینا والا پا دی مخبانی لاس را تاگی دا اللہ دا قدرتن نلوگے شما چی دا اللہ مادو والا پا مغبان لاز راہ کب خلق از اسوار لسم اسمو میو پڑکی دلو سڑے خیستا شو خود بلشان خیستا شو بلشان خیستا شو بلشان خیستا شو دے عرض کہ یا رسول اللہ قربان خو دیر خیستا شو ماں او ما په دې نوی رنگ کې خپل آقا نه پیژني ما په دې نوی رنگ کې خپل آقا نه پیژني تک تور او ممتاز او پر خپل ډیر خسته شوم نو زما آقا ما پیژني
حضور مبارک اوپر مل زب شیخ استا استاد کا خبر ادا د مدینه منوره د جانان دربار نه چلاړو د خپل آقا په دروازه کې ودرېدلو هلک کدا میلمه څوک دی چې دا خلکو پسې را روان دی دا څوک دی دا خو ډېر ښایسته سړی کلي ته را میلمه د کوم ځای نه راغلی وایي صاحب هم ته دې ځای نه تللی هم دلته بیا رالم اواز د مینې رانغی وایي د دې ځای نه تللی وم ملما غلام دما غلام زن پی جانم ٹول عمر ماں پاتے شیرے ہاں نکتا خود رہو سن روڑے رشتے دسانتا حیران کر سوچے تو گڈی خیستا دما غلام نہیں کوئی پہنے جس کا غلام ہے ماں وی دا ما غلام خود رنگ تور وی دا نی دا ما غلام وی نیم وی دا خزی دی دا نوم دی دا لور دی دا نوم دی دا بلی لور دی دا نوم دی دا بلی لور وی چپ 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 سڑی او بغی خدا خیستا کڑے چائے دا خیستا کڑے چائے سچر دے کڑے رے مسلمان دا خوے کم دینا دے حسن روڑا کم دینا رالے اللہ اکبر کم دے نہ رالی دما غلام خدا رنگ تورو او تسپین رالی اگے او جواب ور کئی وہ چستا غلام من تورم چے دے یار غلام شم خیستا شو چستا غلام نو رنگ می تورو او دے یار غلام شم داس یہ خیستا کم چے تے رات حیران کے خبر ہے پریدا خبر ہے پریدا خبر ہے پریدا چدا تے دمرا خیستا کرے چدا سڑے بس دمرا خیستا ہی جو دل بیا ہوا ہے چدا سڑے بس دمرا خیستا ہی ماول بوزینا یرا رچ بوزی دم چی پدر ما ملتا مختکم تا کو سلی دل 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 تا کو ټول عمر سرداری لی دل دا نو وادی دی لی دل دا را دا شنن دی د یارې په غم مختکم تا یار نه دی لی دل او عقاید او جهان لا پړو ختم کړي نو چې دا آقا ته نه غلام ته مخ کرا منډوي آقا ور پسې را منډوي اور پسی بچی را منڈی وی اور پسی خاندان را منڈی وی دغا دے دا سرور کونے دربار تے را وستا وی صاحبا دا ما دا غلام دی سمرہ خیستا کرے دے معلومی گی دا چی دا حسن دے سمکنے دے دا حسن دا اسمان دے ما تا کلیمو وائز ایمان روڑ با دم دینی منوری د جانان د حسن په تماشا شو هغه ګلی چې ګلان در نشر میږي هغه حسن خوبان در نشر میږي چې دن آزه خندا دی راشی پسرو لبو جلت نکرتا اندر نشر میگی زد زار شما زد زار شما دا تور سترگ یارا چی دسترگ خوابندا اندر نشر میگی دا حکیم رشید سے خوب نعرہ لگئی تاسو بزوکول چې تاسو سره الله څنګه چې توي سبحان الله بس څنګه وای ښا دا چا خپل کار چې دا چا څنګه محبوب دا شان اظهار وکي ښا کده چا خسته محبوبي چې لګ د مینې आवाज راشي کده چا لګ محبتي صرف شونډي خدای ويم کار کیږي چې د زلفي چې د زلفي چې د زلفي Kid is elfie.
زلفی چھٹی زلفی چھٹی زلفی بلغه الله بکماله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلو علیه و آله چھٹی زلفی پجب کل خوریشی ہم اختل دکن آن در نشر میگے زد زار شمد تور سرو گجارا مکی شب شیئے دغل تکینے دغل تکینے تلک بارام کینے مگر کمری خوزی را خوزی دت مدل تکینے بچے سیدہ زد زار شمد تور سرو گجارا تی دستر گو خاوندان در نشر میگی چلفی جمالی سنت جمیع خصالی صلو علیہ و آلہ چد زلفی پجب کل فریشی ہم اختل دکن آندر لشرمی گے زدیلی و نیوی اللہ اکبر سونا دمینی مجلس جوڑ دے آتے ہی وہی جن کو سرکار بات اچھل کی دا مجلس حضور پخبلا خیستہ کئی زدیلی و نیوی خوشی حالت اسی دلی خیر میں تو لبلے مدینہ وے زما کلے زدیلے ونے یا محبوب استاد کل خار غارم دیدارا پورا میکڑی ارمان سو بکرما کل آک سو کی گلے گلے کر جیت لے مسجد دینا بلکی خاص پر یاد الجنت نصیب مشو کناس پدیزے کی د عظمت ستاخ کلی روزی دا خدای در رضا در پالک پہ اخلاص ہوا ہے ستاخ کلی روزی دا ستاخ کلی جنگلی دا ستاخ کلی چہری دا ستاخ لاری گزی دا دنگ بناری دا ستاخ لاری گزی دا
چی ماں ہر وقت قتل زندیر ونے کچھ حال توسیل لے خیر میں تو لولے مدینہ وے زماک لے زندیر کاشی پجلد نلار حرم تد جالانا دا اختو پاؤبو باندے با اوئی نظم چشمانا دا اختو پاؤبو باندے با اوئی نظم چشمانا گنبا دی حضران ویار زیبا ستا نظر فدا و محبوب خدا گمد ہجرامی پبڑو چارو قبلے صدیلے ونیوے صدیلے ونیوے خیر میں تو لولے مدینہ وے زماک لے زدیلے ورہوے لے زدیلے ورہوے لڑا تیارا رڑا سبارا گے لڑا تیارا رڑا سبارا گے دنیا تا پاک رسول اللہ را گے دنیا تا پاک رسول اللہ خودے یقین کوئے بھائی کو کی پممبر رسول ناسم پممبر رسول متوجش ہے چھے کمٹے مادا میں نے بھی تذکرہ کولا او حضور پیدا شر لذا ما پزاد دا خودے قسم چھے میں زبدا ناتویر چھے لڑا تیارا رانا سبارا گے زما پڑھ کی جی تو یار رامنڈا کی لاڑا تیار رڑا سبارا گے لاڑا تیار دنیا دا پاک رسول اللہ را گے اے دم کی خار دات شم بارک دنیا تا پاک رسول اللہ را گے دنیا چیدے چا محبوب جو ہے دنیا تا پاک رسول اللہ تا آمینی بی بی چی مخشو بی للائم یو دل بی اوائے تا آمینی بی بی چی مخشو بی للائم گل چی بکور دا عبداللہ راغے دنیا دا پاک رسول اللہ راغے شان یو دل بیا پر مینو آئے دنیا دا پاک دنیا دا پاک شیطان خور دی انبار شی پسر آئے تو لو اے شکر دے شیطان خور دی انبار شی پسر آئے او زمکین مصطفیٰ راگے او زمکین مصطفیٰ راگے دنیا تا پاک رسول اللہ راگے دنیا تا پاک رسول اللہ راگے لڑا تیارو رڑا سبا راگے لڑا تیارو دنیا تا پاک رسول اللہ راگے بیلا پورا دشوا دا ارمانن دنیا پورا دشوا دا
ارمانن دنیا بلال پاسی گا آقا راگے بلال پاسی گا آقا راگے دنیا لاڑ تیارا رڑا سبارا گے دنیا لطیف اللہ دستر کو گرد لرکا لطیف اللہ دستر کو گرد لرکا اور از دا قیامت دا اشنا پیارا گے رز د قیامت دا اشنا پیارا گے دنیا دنیا دا پاک رسول اللہ را گے لاڑ تیار لاڑ تیار دنیا دا پاک رسول تور تور زلفا لرے تور تور زلفا لرے تور تور آواز آنا گے تور تور زلفا لرے تور دخلے پری کو کے راز خیر دنیا نا دمار لگے خلاص کے اوپا محبت یوں ہے تور تور زلفا لرے تور وے تو پنا لی دلی مح محبوب عاشقاں لری رنگ لکا گلاب لری مخ لکا افتاب لری حسن لا جواب لری حسن لا جواب لری سین مخوت دوہا بانی ما ین غانی سبحان لری تور تو زلفان لری تور تو زلفان لری تپنا لی دلی مح محبوب عاشقان لری تور تو زلفان لری تور تو زلفان لری سترگی آساری لری زدان دیا پر محبت سے لیکم نہ لبس کو ما بدایا نہ تو ہم بس تے او بیا با کغیر داس اور پاک طرف دعا بکوئی کخیر تیر جی او دیر خوشحال شمتا سے میولی دے او زما بن محفل الاول کی چیز ما در رگ رگ نہ خول روزی سترگی آسری لری زلفی عمباری لری مینا دلبری لری سترگی آسری لری زلفی عمباری لری سترگی پیدا پاسا تور مجگان لرے تور تور زلفان لرے تور تور زلفان لرے تپنا لی دلی مح محبوب عاشقاں لرے تور تور زلفان لرے تور تور زلفان لرے وے تپنا لی دلی مح تازہ کرنا گولا سمرا لے رب جانتا بال لے دھیر جاتنا زولے ولے دھیر جاتنا
وای شمای محبوب ما یلس کا پتنگ لری وای د پنا لیدلی محبوب عاشق لری تور تور زلفا لری تور تور زلفا لری تور تور نور شمس الرحمن آتے سواری اللہ ناتے موسیٰ پریشان آتے وہی تو چیپا نازیب دا مادینی خیستا جانا لرے وہی تو پنا لی دلی محبوب عاشق لری زلفاں